الجزاي برزاي مدافع خير ريدا شير خما خاوة بارول كجبو ويا صابم خير نيمال كم خير كم نوم ما تتوا يا دا خفض تولين يا داري بالا ونا تقول إذا شير تسكت ما نا ما واد وكم خلق ولا أرد دغوا ولا أرد تدار كم شير ما شد أقوى دفارة زهر خير دوس على شير فيديو وا كم وا وي كذا إيمان سبيا غانا سنور بتسكو ومش شد أقوى نات وري لا سنور بتسكو ومش کدا ایمان زبیا گانا سنور بڅ کو مرشد دا ګنا ته وری لا سنور بڅ کو مر شراب وای مکه وی هغه کارته مملا تړلې داسې مو هر وخت ورته کلاکه پرشتیا تړلې شراب وی وکه هغه کارته په تنا وم نزو چالت غټه دا ودلته یو پسا وم نزو دا سره اوس وچ په غټه تاوان نه پویو ترخه خواږی دا چې وس په خپل ځان نه پویو دا سره اوس وچ په غټه تاوان نه پویو ترخه خواږی دا چې وس په خپل ځان نه پویو وس وچاری ته درونا په نظر ګورو چې رونا دغه ده و تاریکه ته د برېښنا په نظر ګورو چې برېښنا دغه ده وس خرابې را ته عجبه ابادي مالمیږي دغه بدل شان مو په سترګو کې اصلي مالمیږي وس مو پردي تر خپل خپل سو او خپل نه پیژنو وس مو ازغې تر ګل خوښ سو او ګل نه پیژنو وس مو بلبل پراره کړی د ګلشن سدي وس مو دا شین توچی استلې د چمن سدي وس مو زاغان پر بلبلانو حساب کړی دي وس غلامان مبادران ځان ته نیولې دي وس ایمانونه خرڅو چې $1 بو خرو خپل د عقبا ګټه مو هیر وسو چې سر بو خرو وس پر مجاز باندې اوشتي حقیقت را سورک پر سرو زو ساز باندې اوشتي عبادت را سورک وس د شراب او د کباب سره مینه لرو د ناروا او کار خراب سره مینه لرو وس ګناره تر واسم بالا نوس کوي ک ناروا رته د واسی بالا نوس کوي وس ګناره تر واسم بالا نوس کوي ک ناروا رته د واسی بالا نوس کوي تر خپل واسه ظالمانو بالا وس نه لرو تر داسې حد ګمرهان سو چې بس نه لرو وس د خپل خېټ غم اخستی د بل غم څکو کونډې چې مو د نور مسكين عالم څکو وس مو د ورور په وینه داسې تجارت کې شروع په د خپل کور کې مو د ورور سره خیانت کې شروع د یو مظلوم او د خوار د بچ سره خرڅو مر د خپل ګډي غم اخستی او بشر خرڅو دلته د پیغلې یو جنې د زړه ارمان بنجې دي پاته د دوه کالو بچي حل چې پلار جان بنجې دي په انتظار زندان کې نه سخت شي بو خوړي نازک بدن د جانان دې زولو نو خوړی و شایسته ځواني دا ګران په تور شپه تیری مورجان یې وبر جدایي په کال پوره تیری هلته بچي بابا بابا وای بابا یې نسته هغه په ناس چې مچاوه هغه هغه یې نسته پلار جان باندې شایسته ځواني اسویلو خوړه د خواږه ژوند هر شی به په سلګو خوړه پر دې باندې نه دي چې کوم جرم ګناه کړي یا د چا کور ته وراوښتي چې غلا یې کړي پر دې باندې چې د قران حکیم اول غواړي دا سپین بیرغ د لا اله پورته کول غواړي په دې مجرم چې د قانوني اساسین خلاف پر د آزاد خاور ولي غلامین خلاف په دې مجرم چې د يهودو نصارا دوستي چې پاک الله دې منه کړی ولې دوی نه کوي په دې مجرم چې ولې دا د رحمت لار شي او هر مؤمن ته د سپېڅلې جنت لار شي په دې مجرم سوچ جهاد پر خلکو فرض بولي د قران حکم د مؤمن پر غاړه قرض بولي چې سپین صبر تر اوري هغه سر وټه بولو تور چاري چې خوروي وستاغه ګټه بولو مخه په کې زما پر دې س زنداني جانان تاریخ کې تل میړه نزان قربانوي جانان خیر دې جانان دا تکلیف پر میړنو تیریږي د خدای د حق دعوه چې وکي پر هغه تیریږي پر دغه دین تکلیف نبی او اصحابانو وړي د فاطمه د زړه شوټي وي امامانو وړي امام حسن حسین دواړه شهیدان سوله دوی هم پر دین محمدی باندې قربان سوله حضرت بلال هم کافرانو پر اورو کړوي نازک بدن کې د هجران پر سلو لمبو کړوي په دې مجرم چې اوصاب د محمد به ویل چې کافرانو بس وزي احد احد به ویل ملالي پیغله هم پر سلو لاسو شهید سوله د هم قربان له دغه دین او توحید سوله د یارمان او پت عزت په می د خور خوندسي د ننګ شمله په می او چاته د خپل ورور خوندسي صبر کوه سما جانانه به صبر مکوه ولي الله ته امیدتا نه امیدې مکوه تورې تاریخ به یو ورسې پر ورونه بدلی اخر به دغه تاریکی سپ برېښنا بدلی دا راحت دې زحمت تر راغلې دي تر زحمت روسته دې راحت هم اورېدلې دي اوس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی وکافر ته جنت وس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی وکافر ته جنت الله ته ټول ش حکیم کسات مون پاتېږي په ټول اعمالو یا عالم کسات مون پاتېږي یا په دنیا کې د خپل ظلم سزا وویني په آخرت کې به تر دې سخت جزا وویني پر الله پاک یو به او نیک نه ورکیږي او هر سړي ته به جزا د خپل عمل رسیږي پر الله پاک یو بجی او نیکی نور کیږي و هر سړی ته بجزا د خپل عمل رسیږي و الله پاک لره دی حمد تر دا ټول اول نیټه ویل کل هر شی ته په قلم د ازل کدا زنګلونه درختی ټول کلمانی صاحب کو دریا به رنگ دم ځکه مخ ټول کاغذانی صاحب کو دا بس خلاص دلوی الله صفات به نخلاصيږي ټول بس ختم د الله صفات به نختمیږي لکه دا حق بیان چې ډیر او خلاصیت نه لري په جبه په همر انسان دی صفانیت نه لري صابر شاعر به له حق بل بیان مکوه حق ویلو کې هیڅ څه خوا مکوه ډیر مننه نو